د متحدو ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن به نن د ازبکستان، قزاقستان، تاجکستان او ترکمنستان د خارجه وزیرانو سره د افغانستان د سولې او حالاتو په اړه خبرې وکړي. هغوی به دغه راز د اقتصادي مسایلو په باره کې هم نظرونو سره تبادله کړي. جنرال مک کینزی نن کانګرس ته وویل کله چې امریکایي ځواکونه له افغانستان نه راووزي، د افغان پوج به پرته زموږ له کومکه حتما سقوط وکړي. هغه وویل حتی پر دې هم شکمن دي چې د افغان حکومت به د امریکا د سفارت د ساتلو توان ولري. هغه زیاته کړه چې افغان اردو به د اراضي په ساتلو کې زیات مشکلات ولري. سویشت پرس وای په افغانستان کې امریکایي عسکر د وتلو لپاره د خپلو سامان آلاتو په راټولولو او بسته‌بندۍ کولو باندې لګیا دي. ځینې سامان آلات به د هوایی لارې واستول سي، خو ځینې نور به د پاکستان او شمالي جمهوریتونو له طریقه انتقال سي، بعضې نور به کباړ سي. امریکایي جنرالان له دفاع وزارت غواړي چې له افغانستان نه د عسکرو د حفاظت لپاره سمندري قوه او جنګي بیړۍ وکاروي. هغوی وایي د دې امکان سته چې وسلوال مخالفان د ماتې امریکا د لا شرمولو او سپکاوي په مقصد پر هغو امریکایي عسکرو ګزارونه وکړي چې ستراتیژیک شاتک کوي.